زده کوونکو سلامونه. خدای دې وکړي چې جوړ روغ اوسئ. د سوالونو حل د څو ثانیو په ترڅ کې یوه نوې طریقه چې په ریاضي کې لاسته راغلې او کار ترې اخیستل کیږي د ځینو اعدادو تقسیم په 5 باندې دی. موږ څنګه کولی شو چې ډیر زر دغه اعداد پیدا کړو؟ 40 په 5 کې خو ډیر اسانه دی، ټول پوهیږي چې 8 کیږي، مګر 28 په 5 کې 14 په 5 کې تقسیم شي، 8 چې په 5 کې تقسیم شي همدا شان 12 او 22. نو ضرورت دی چې تاسو یو وخت مصرف کړئ او د حل کړئ. نو زه تاسو ته دغه اسانه طریقه درښایم چې څه رقم تاسو کولی شئ چې ډیر ژر دا سوال حل کړئ په 2 ثانیو کې. تاسو دغه لومړی عدد چې تاسو ته درکول کیږي او په 5 تقسیمي هغه ضرب په 2 کړئ. ضرب په 2 په صفرو کې 0 2 څلور د 8. پس د دې د ښي طرف نه یوه خانه اشاریه بیله کړئ. اشاریه هم چې بیله کړه 8.0 معنا با د اشاریه نه 0 معنا نه لري، مساوي کیږي په 8. 28 تقسیم په 5. 28 تقسیم په 5 کې بیا هم 28 ضرب په 2 کړئ. 2 په 8 کې 14 حاصل په 1 2 2 4 4 یو 15. یوه خانه اشاریه د ښي طرف نه جدا کړئ 15.4. 14 تقسیم په 5 ضرب په 2 کړئ. 14 2 په 3 کې 8 1 په 2 کې 2 28. یوه خانه اشاریه جدا کړئ 2.8. 8 تقسیم په 5. 8 تقسیم په 5 بیا هم 8 ضرب په 2 کړئ. 2 په 8 کې 14 2 په 8 کې 14 یو اصل 19. یوه خانه اشاریه جدا کړئ 19.8. بیا 8 ضرب په 2 کړئ 2 0 0 2 په 8 کې 12. یوه خانه اشاریه جدا کړئ مساوي کیږي په 12. بعد اشاریه نه 0 معنا نه لري. 12 په 5 تقسیم کړئ. 12 چې 5 تقسیم کړئ 12 ضرب په 2 کړئ. 2 واره 12 کې 40. یوه خانه اشاریه جدا کړئ 2.4. 2 ضرب په 2 کړئ. 2 په 2 کې 4 2 په 3 کې 8. یوه خانه اشاریه جدا کړئ 8.4. ګرانو زده کوونکو، تاسو که هر یو د دغه اعدادو نه تقسیم کړئ یو وخت هم نیسي او ډیر ځنډ پکې راځي، تاسو به چرتونه وایئ چې اوس کوم عدد تقسیم کړم، اوس کوم عدد ضرب کړم. مګر دغه طریقه ډیره لنډه طریقه ده. تاسو کولی شئ چې ډیره په ثانیو کې سوال حل کړئ، خصوصا که د کانکور ازموینه وي یا کومه بل ازموینه وي، ډیر زر خپل ځواب ترلاسه کړئ. خدای دې وکړي چې زده شوی وي او د ځان سره نور سوالونه نور عددونه پریکټس کړئ او تمرین یې کړئ. خدای مل شه. ښه ورځ.